چې انسان ته خدای پاک عقل دې د پاره ورکړی دی چې هغه به په دې کائنات کې هر شي ته متوجه کوي او په سوچ وکړي او هغه نه به الله پاک خاص د حسن کارکردګي معلوموي. ځکه چې د انسان د عقل مطلب هم دا چې هر شي ته متوجه کوي او بیا به چې الله دې نه مخکې تخپوي. لکه ما تاسو ته عرض کړم چې اول انسان الله پاک آدم علیه السلام پیدا کړ. اوس دلته لږ عقل نه بکار دی. پیدایم کو چې پیدای کو بیا جنت ته بوتلو، بیا تقاضا وکړه چې یا الله دلته خو زه یوازې ما. نو په جنت کې ورته بیبي حوا پیدا کړه او پیدا کړم د دې د څه پختاینه خلق منها زوجها چې د دې دامانا چې د دې د باندې جزنا من تبعیض د پر د دې د باندې جزنا چې د الله پاک بیبي حوا پیدا بیا ورته څه وایي چې اسكن انت وزوجك الجنه، اوسېږه ته او ستا بیبي دې په دې جنت. اوس فکلا منها رغدا حيث شئتما، خورئ کوي په دې جنت کې چرتم چې خوښ شي. ټول جنت د نعمتونو ډک دی چې کوم دې خوښ شي خورئ کوي. هو خورئ کا خو لیکن ولا تقربا، ورته حکم ولا تقربا هذه الشجره، دغه بوټي ته باندې نږدې کېږي. نور څه کوا خراس کا ګرځا عيش کوا سیل کوا، لیکن دې بوټي ته باندې نږدې کېږي. او کنيزدې شوي نو فتكونا من الظالمين، کنيزدې شوي دې بوټي ته نو دوار سره به بیا هغه څوکمه چې دنیا کې به مثال وګوره. یو طرف ته داغه د مهربانو ته وګوره او بل طرف ته داغه خپل هغه جلالانه شان ته وګوره. اوس بیبي حوا څنګه خدوا؟ بیبي حوا د څه خدوا چې ټولي دنیا ته 100 درجه حسن راغلی دی. 100 درجه په 100 درجو کې لسکم 100 درجه حسن د بیبي حوا او د یوي لسکم 100 درجه په دې لسو کې باقي 9 درجه حسن د یوسف علیه السلام، باقي څو پاتې یو درجه حسن بیا ټولي دنیا ته تقسیم شوی دی. دا تاسو کې چې لغوندي حسن شته دی، چا سترګې خسته دي، د چا پوزه خسته ده، د چا مخ بناوټ خسته ده، دا په یو درجه کې راغلی. الله چې د چا 9 درجه او چا به څومره خسته، چې د چا 90 درجه لسکم 100 درجه او چا به څنګه وا. آدم علیه السلام به چې ورسره ناستو نو د بیبي حوا د زلفې به چې ولیدې کنه نو ډېر لوی ارمان به وکړي چې خدای داسې خو مال هم راکړه، د دې د زلفې چې دي داسې خو مال هم راکړه. الله ورته وایي چې بیبي حوا له حسن په زلفو ورکړی دی او تعالی به داسې حسن درکړم چې د دې نه به زیات دي. نو ګیره ولا پیدا آدم علیه السلام ته وایي چې ستا حسن دا ګیره ده او د دې حسن د سر ویښ. نو څنګه چې ښځه خریلې سر بد ښکاري کنه داسې سړی هم سوټی مخ بد ښکاري. اوس بېله خبره ده چې دې خواشوي ته دا احساس نه کېږي. په خدای خو دې پرده مسافي دا چا چې دا ګیرې پرېښي دي که نه قسم په خدای دی چې په دې ملک کې خو یې مونږ داسې کړو چې زه خو کله کله غوسه راشي چې خدای پرده مې ساتي چې کش ور نه کړم. د دې ګیرې لاج مونږ ونه ساتلو، که مولیان دي او که پیران دي او که میاګان دي او که صاحبزاده صاحب دی او که صاحب حق صاحب دی او که هر ګن بلا چې دی د دې ګیرې لاج ونه ساتي. تاسو خیال ده دا آدم علیه السلام ته خدای پاک حسن ورکړی و چې ته به په دې ښایسته ښکارې. بیا حسن یوسف دم عیسی ید بیضاداری، حسن یوسف دم عیسی ید بیضاداری، آنچه خوبان همه دارند تو تنها داری. بیا خدای په خپل خدای کې چې دې ټول کائنات له څومره حسن ورکړی دی او بیا ټول یوازې جناب محمد رسول الله ته ورکړی. دا د بیبي حوا او د یوسف علیه السلام او د ټولې دنیا په دې ټول کائنات چې څه اشیاء دي او دا دې ټول حسنونه راجمع کې نو ټول حسنونه بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو وخته حسن ته هیڅ شي. اوس خدای دې رحم وکړي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به بیا څنګه و هغه څنګه عادت چې مالدار سره د کمپیر نه طریقه وکړي. مالدار سره خو چې پیر صاحب له ورځینو یو 100 روپو یا 200 روپو ډالۍ یو سیا نقد ولا ورکی دا پیران پوری کې واسکټونه غوندي. مونږ په یو کمیس کې نه شوټینګ دی هغه په کې واسکټ ما وست خره واسکټ پسنیات اغوستې یا تاسو ته پته نو نقد ولا ورکی دا څه کم مالدار سړی کړی دي چې کم پیر نه طریقه کړی دا خپل ټول مال راغسته دی هغه ته په مخ کې خبره پوهیږي کاسه ز سرود غوما چا دا کړی دا غي وجه دا ده چې الته حسن نشته. شرط چې حسن وو
ابو بکر چې څه وخت وکړو هغه حسن ارسل لګي ارس ولی تاسو کې وې دې حسن نه لوی مال بل څوک دی د دې حسن په مقابله کې چرته مالم پکار دی ارسل لګي په ټول مکه کې د ابو بکر صدیق نه لوی مالدار بل څوک نه اوس که خیالو کې دا لیډران صاحبان چې څو وخت جلسو منسو کې تقریرونه کوي کنه څو کوئی چې زمانو زبر ملک نه غریبي ختمون به نظیر بیان ورکړو چې زبر پلار سنت ادا کوم او غربت به د ملک نه ختموم چې دا غریبي ختم شي غریبي ختمې ده دا چې چینو بورای په 300 روپۍ و اوس په 1070 روپۍ بورای خدای هم په چارو پسې مړاندای کوي سری چیس کوي سری بیچي والکا خدای هم خوانه کا تاسو تمره عقل درکې نشته عمره سي غړي گئی دي خلکو ته ما خو دې سورځو کې بیا تماشا وکړه د غړي دو ما سي غړي گئی نه چې د کم دم راګ په دې قوم کې را روان کم دم راګ در کې را روان هیڅ عقل سوچ تا درکې نه غربت په ختمو دا غربت ختمې دي چې د چینو بورای په 1070 روپۍ او د غړو ټیم په 600 نه پاس هغه غوړي چې کراچۍ ته ورشه چې دی غوړو لکم تیل راځي او هغه تلهونو کې وګورئ دا چې پرسیدلې مګي پکې پرتی 600 نه پاس شو د غوړو ټیم ورسره روپۍ باندې غربت ختمې کړي څوک پکې اعلانو کې چې زه د خلفاء الراشدین نظام راولم لا وګوره دروغ مو وایي خلفاء الراشدین او رئیس ابو بکر صدیق ابو بکر رئیس ابو بکر او ابو بکر ارس قربان کړ په هغه مخ باندې چې نه بګوري رحمان ولې هغه مختا نه بګوري رحمان ولې هغه مختا ملکی چې د حسن تماشا کا چې مینا خدای پتا باندې پیدا کړه تر کما په هغه ورځ په رضا کړه چې پتا مهن شم په رضا مې کړې تاسو مو وایي چې ته زما ډېر خوښي تاسو مو راشي چې درته وخم په خطګه منافقان بېمانان د عبد الله ابن ابي ابن سلول اولاد په خطګه درته دلته یو مولا دی ما ته ورستا تر نه کوي بزور نشي الله چې تا ما سره کوم نه کوي ستا تر نه کوي بزور نشي قسم په خدای دې چې اتم میاشتې وشو د سفراد را سره کړې د سفراد چې زه ساده زړه زخم ساتم په علاج نه پوي مولا دې عالم دې د دارالعلوم سرحد فارغ دې په علاج نه پوي دا مو وایي چې ته زما په الله دې د پیسو لین دین تاسو منځ کې نه راوي زه بیا تاسو وایم چې تاسو په خواړه اوس ما سره مخکې نه نن سبا دروغ مو وایي دا ټول فراډ او دوکا ده او زه درو پانګو کې می جلسه کوله مال چې نالت ټکه واوري نو دا وایي چې اول په بجلیګر مولا زه درو ابو بکر صدیق لنګ والے دی او زه په کې شلیدل نو ستنه او تار نشتا نو چې کوم ځای شلیدل دی نو هغه ځای د کیکر پازلی باندې ګندل دی کیکر ازلی داسې وګدو دی هغه سورې په ټپ کړی دی د کیکر پازلی باندې په دې کې صحابه ټول ناس دي او پیغمبر داغه د کیکر د ازلی تماشا کوي جبرائیل علیه السلام راغی چې جبرائیل راغی چې ګوري نو جبرائیل هم د بابر اشاره لنګ والے دی او یو ځای په کې شلیدل دی کیکر پازلی ګندل رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي جبرائیل دا څه لباس کې رالی ورته یا رسول الله د خدای په ذات مې دې قسم وی نن د ابو بکر لنګ دومره د خدای خوښ شوی دی چې د ټول کائنات ملائکو ته حکم کړی چې تاسو ټول د ابو بکر غوندې لنګ وغږئ نن دا لباس ماته ډېر ښه ښکاري تېره جمعه ما تاسو ته ویلي چې ځان یې زړو جامو کې جوړ کړ لکه په وړان کلي کې باغ د ګلو وي معشوقي چې دي او ښایسته چې په زړو جامو کې ډېرې ښایسته ښکاري نو خلفای راشدینو کې خو سره لیست ابو بکر چې د چا دا عمل هغه ابو بکر چې د پیغمبر سره په خوا کې دفن کېږي څه وخت کې او ښخېږي او لحد ته شګې وغورځېدې صحابه بیا هغه تختره لرې کړه او هغه شګې راویستې چې ګوري د پیغمبر د قبر نه د پیغمبر لاس راوتی دی او ابو بکر ځان ته غاړې ایستی دی او ورته وایي چې ابو بکر زه خو ډېر وخت نه ستا په انتظار خلفای راشدین خو تا و سره لیست پکې ابو بکر ته په کومه خوله د خلفای راشدینو نامه خلفای راشدین خو دویم نمبر عمر فاروق اعلان وشو چې د جنگ تیاری دی مال راوړئ ابو بکر لاړ کور کې کټوای سمسای هغه زمانہ کې د لرګي کاسې به وي دا ټول راوړو خدمت اقدس کې دی حضرت عمر وی چې نن به ابو بکر صدیق نظم کې کېږي نو د نیم مال کور کې پرې خو او نیم راوړو چې ابو بکر به درې مسلو رمې سره وړي او زه نیم راوړم نو بس اعلان وشي چې چا څومره راوړي زما مانی راوړي حضرت عمر خو هم داسې چې اعلان وشو چې هغه تاسو څومره مال راوړی دی دومره چا څومره څلورم حصہ تاسو ابو بکر ته وی چې تاسو څومره مال راوړی دی وې د معشوقې د خلینه چې د مال ټکه وته د خلینه په
خدای مې دې قسمی چې مال نامه وا چې ما پاکستان کور کې نه پرېستن حضرت عمر تاسو هم راوړ وایي چې ما نیم راوړل ما وی چې زبنن ابو بکر نه بخښه شمه او خدای چې څوک مخکې کړی هغه نه څوک نشي مخکې خلفای راشدین خلفای راشدین خو عثمان ذی نورین چې یکی بادیګری د پیغمبر دولونه په واده دولونه یو سړی راغی پیغمبر ته چې یا رسول الله یو منشات مې پکار دي منشات وکینه ورشه حضرت عثمان ته وایي چې یو منشات مې پکار دي د خدای په نامه چې ورغه عثمان ته وایي چې یو منشات مې د خدای په نامه پکار دي چا په نامه خدای په نامه وایي کیم استاد په ایمان وایي چې دا ناس دې څومره په ایمان او یو سړی درته راشي او درته وایي چې د خدای په نامه څه نه ټول وایي خدای په نو دلته اوس خبره د ملنګ خو نه ده کنه خبره د چا ده د خدای د نامې ده او ته واده چې معاف کا بیا وایي د خدای په نامه معاف کا کنه وایي په ایمان او بیا په ایمان وایي په دې جمعه چې صدر لغاری یا بنظیره در سره ناست دی ها ماما او یو سړی راشي او ستا جیب د لوټونو ډک او درته وایي چې د دې بنظیره په نامه یو 50 روپۍ راکړه کله د سلو لوټ راونويستو په دې ګیره به متیاز او به کیدا ها الته چل سي ته به وایي چې لکه سلو نزيات ولا ورګه بنظیره به وایي چې زمانه ما په 50 روپۍ ته نه تاسو نه کنه خدای درته ګوري لګیدا دا نامه درته دی او ته چې معاف کا او چې مردار شنو جن مولات در باندې مسلو کې بر شده د هر بچي د جنت پېتی نه د پم انسان در سره ناشته او داغه په خاطر در نه پینځه غواړي سلو ورکول ته تیار او د خدای نامه درته واغستا ورته چې معاف کا او په دویم ځل ورته کندلې دا زباده کول خبره نه ده دا قران ویلي چې کم دولت چې خدای او درکړي او ته زما په نامه کې خرج نه کې نو دا دولت سره به څه کیږي یوم یحما علیها فی نار جهنم فتقوا بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما کنستم لانفسکم دغه دولت په ټول د جهنم په اور باندې ګرم کړی شي فتقوا بها جباههم اول بدی په تندیل داغ ورکړی شي وجنوبهم بیا بدی په ډډې داغ ورکړی شي وظهورهم بیا بدی په ملاله داغ ورکړی شي او ورته به ملائکه وي هاذا ما کنستم لانفسکم داغه دولت ته چې تاسو له جمع کړو غټه دې پری خو ته راغله اوس تندې دی ولې داغله شي چې دا الله نو مې درته واغستنو تندې دی ولا تریو کو ناول به تندې وداري بیا چې دویم ځل درته زمانو واغستنو ډډه ډکړه ورته نو بیا به ډډه له داغ ورکی پدریم ځل چې زمانو درته واغستنو شادي کړه روان شوې نو د شاکول روانې دل دمانه چې د املا باندې تر دې سنبای پورې ټوله په پور داغما شادي قرآن ویلي دي ازما د کور خبرې نه دي خبره د خدای حضرت عثمان ورته وایي چې کین د 200 خانو قافله را له شاد په باندې ساروان ته وایي حضرت عثمان چې دې سړی لمن شاد ورکا دا الله په نوم غواړي ویډیو راکړي هغه ساروان ورته وایي چې دې ون انډینا چې مت شاد کم کما نو بیا به پوخ انډې نه ټینګي دا بار باندې ټینګي عثمان دې نور ورته وایي چې من خو بدل ورکې او چې بار نه ټینګيږي نو ټول بار ولا ورکا څوکا خلفای راشدین فخلی خلفای راشدین ته ګورو د پاکستانیانو د مردار مخونو ته وګورو دا یو مخته چې ګوري متیا دې تراساتي غول ترابي خلفای راشدین ته ګورو مونږه ولاغه په جمعات کې ناس چې دا ډېرې وظیفې راغلي د جمعې په شپه ته خراشه مونږ نه نوړای روټه وغواړو چې مرداروم دې کنه دې چنو اوس خچل دا کړی دی دا وظیفې نه غواړي پرې مالو کم چنه چې په ما تیریږي بس نوړای را ماته او سر پوروا نظم ورته आवाज وکم چې کوم خشې پکې او دوه نوړای ته زمو خورما تاسو دې طالبان وګورئ چې روان خپل د چيلي په شان خو د چې کوم خشې په لار دی خو یا خرا خورما مولا سمکار حضرت عثمان وی چې بار نه ټینګيږي په مخ باندې نو ټول بار ولا ورکه به د خدای نامه یا بسته دا ویجی دا بار بدل وړي څنګه د وخ بار خو سړی نشي وړي وی خو هم ولا ورکه تاسو وایي چې د دې ځنواله تر کراچۍ او تر پاکستان کې د سړی په پیدا شته خدای له بزرګانو کې چې دا ګیره تر نامه پورې رسیدلی دی او صاحب جوبی دی او قبی دی ورته چې پیر صاحب دا خوردا دغه یو خبر ډاکټر خان اسلامي کیسټ هاوس د تشریح ګټ اشرف روډ سراج خان ناصر خان سره تاسو نویږي او د دې علاوه د دې تعلق کیسټ کوم تاسو د دې دکان نه ترلاسه کیدی شي او خصوصا د علماء دیوبند د تقریرو کیسټ دا کړی شروع کړي دا لګراک اسنه چې په ماټ راي شروع کړي دا کار نه کو غوټلی دا حضرت عثمان ورته وی چې خمر چې بار دې نشي وړي خمر وی چې دا وخت داسې ده چې دا 200 خانو قافله د پسیزي
کدا اوخ د مخ نه لري کې دا 200 اوخان بیا زینه حضرت عثمان ورته وی چې دا خو پیغمبر را لګلې دی او د خدای نامه یې غس دا اوخ ما دل ورکړې او چې دا اوخ ما دل ورکړې دی دا 200 نور نه دي دا 200 ټول دل ورکړه ټول قافله ورکړه ساروان زور ولا پړې ورکړه کاکا دا بوزا حلال حضرت عثمان ورته وی تلوار ولې کې آرام سره ویجی ولري دما وسو لري دي یا څنګه چې تاسو سره ته وای چې تم ور سره دا ولې کتلار شي نو بده خبره ده و عثمان تا د پاره خو مبا غوند نوکران ډېر پیدا شي او ما د پاره بتا غوند عقابل پیدا شي زتا نه زم خلفای راشدین خدا خلق خلفای راشدین خو حیدر کرار دا باس بیا وکړو د آدم علیه السلام خبرم پاتې شو چې ولا تقربا هذه الشجره دی بوټي ته بدواړه نږدې کیږي هغه سره بیا صفرات شیطان وکړو دا شیطان کې سبا درته حکم چې د عادت زمون په وګو باندې شیطان سور ګرځي دا څه قوم دی یا دا څه ملک دی سار راته چاوي دی جمعه نه چا غړای پټا کړ دا پاس نو مالې غړای سکه چې خدای دې وکړي دا دروازې پټي دا شکر دی چې جمعه دوچته کېړای دوی پټي غړای دوی پټي قسم په خدای دا پکی دوی پټي تاسو خیال راغی پټي او دا دومره خلق راځي دا بارو ګوره د انور چا دا پختنه مانو نه کړ چې دې د انور سره بندوبست نه کوي دا تمبو ممبو یا دا پاس ساده مادر دا تاسو چاونو وایي سړی چې دې راځي لکه څنډو روانيږي دا ممندو کار دی راځي ډوډۍ بدلې وخوره سدي پخکړی دی ونه پیسي وجو کا خله پیسي دې خدای وځر دا واخې پسې ګرځو کا پیسي پسې وګرځو تاسو هغه خلک خپل شي وګورئ د پاکستان حال بالکل د هلاکت په پلیټ فارم ولاړ دی پنجاب وګورئ او بو تباہ کوټا وګورئ ایریا وګورئ دوی ورته پیپل ورکس پروګرامونه جوړ کړی دي ا پیپل ورکس پروګرام وګورم چې د پنجاب تباہ شده علاقه را کور کی یا د ډیرو کور شده علاقه را کور کی تاسو خاورې دي چې خلکو ته پسترګو کې اچي سره مرشي حکومت نے اعلان کیا 10,000 روپے ایک میت دے دیا ہے 10,000 هغه مړې د خدای په تو په لګي چې 50,000 روپے مثال زما زوی زما رور زما خپل زما رشتہ دار په بم کې واړوزي نو زه 10,000 روپے تلاش نه سمچه خیر د کوال وته خو ما 10,000 روپے ملل تا تعالی قوم یالي اي کنه دا غشتي دا شرمې دي دا چې خدای چې سوال سره کیږي چې جګړه دا سیلابونه د طوفان نوح اشاره ده نو زما ديدانو عرض مې داو چې کوم مولا ما سره نیغ نیغ کېده کنه په ګوته مې واله و ناشته دلته او کدی د پاسه چې وکونو بیا ته نه مړای اوسم یره دا پښتون کې چې واورم الله بل قسم می پړ تیار شي یعنی د دنیا ملکونو کې زګر دیدلې عربو هالند पंजाब की कोयटा की कराची की लाहौर पेंडई वगैरह वगैरह तमाम मुत्तहिदा अरब अमारात के जिक्र दे दिले हुमा दासे लचर कौम चरता ने दे दिले लेकिन पख्तानी दासे कचर और दासे लचर कचर चिरवानी पदार आखिर चिरवानी में लग सड़ी तोप की खरदी खर दुई किम लग सड़ी तो भी पदार रवानी दासे सारी चीज कचर चिरवानी का ना कचर हो सशे दे खबर हाँ कचर څنګه پیدا کیږي وای دا څه برګان دي چې په جمعه کې نه غلطه خبره وکړي نو ګناګارېږي اصلي پوهیدار دی دې بوډا نه بیا پښتنه کچر مور او پلار یو نه دي دښ پلار خر دی او مور اسپا ده داغه نه کچر پیدا شوی نو کچر ته معنا ده حرامي څه معنا ده مون چې پلار رواني په ایمان وای نو کچر راته هیڅ نه کنه کچر په واده کې چې پلارای وخې جو مو ډول کې در سره کېدم تاسو څه کوئ ما سره خو به جګړه اړه کوي کنه چې دروغ ګورم نه ما ته پته نه ځکه ته مخې جوم او ډول کې یا دوپړای در سره کېدم په ډول کې دوپړای غږیږي تاسو غړېږي نو ته دمي غړېږي هټم کړ بیا چې کوم واده سره بند رواني بند یا د پولیس وی یا د بارډر وی یا د ملیشي وی دار چاچی او استاد وطن د زلمی الکان ور سره رواني نو بند والا بودره او ورته به اشاره وکي چې د بنگړې تار پکې واچوا نو دا ټول الکان ورته په ګډا شي کنه شي نو وای په ایمان دا کچر دی کنه او کچر معنا رامي قولون یؤمر علیکم څنګه چې یی دغه څه بدر باندې حکمران راځي څنګه چې یو جنې و ناری کړي و جنکای ورته ناس دی نو هغه ناری خو
ورکه خوشحالي چې خدای ودیګم پاسې په ظاهره کوي نو جنکای ورته ناست دی په دې کې زلمی راغی چې زلمی راغی ورسره دا د کوتکشاه زامن دي دا وړاندې رستو کېږي چې زلمی سره روان د سور بچیا د ذلیل بچیا حرامي وړاندې رستو به دې کېږي خو که همغه د خر بچی دی چې تاسو سره یو ځای ګرځېدو نو اوس ته څه شی جوړ شو چې دا اوس ورته داسې څوک ورته داسې څه چل دی ولې دوه شوې که خپې څلور شوې که سپېږمې پنځه شوې همغه خر دی که نه نو دوی ورسره یې ورا روان نو پوزه یې نه وه دا زلمي چې پوزه یې نه وه نو هغه جینکو چې ورته وکته وایي ویل دا خو بې پوزې دی بې پوزې دی چې ناوې واورېده جینکو ته وایي چې ډېر شور مه کوئ زما هم یو شونډه نشته د هغې د تا شونډه غوسه وه ډېر غږ مه کوئ شور مه کوئ واپس لاړ نه شي که د دې زلمي پوزه نشته نو زما هم دا یو شونډه نشته خبره دا ده که ما تکونون یؤمر علیک بې پوزې به د مېړۍ د بې شونډې دغسې به تاسو ووایئ په ایمان چې دې وخت کې د چا زړه په دې خوشحالېږي چې یاره زم یو ملک کې اوسېږم یا زم یو حکومت کې اوسېږم زړه د چا مطمئن دی د شپې چې سملیک ته په ایمان ووایه چې یاره زه یو داسې ملک کې اوسېږم چې زما په کور څوکیدار ولاړ دی دې نه مخکې هم حکومتونه تېر دي صدر ایوب څنګه حکومت یو تقریر یې کړی دوی خو د هغه نشر کړي اوس سړي به وي چې زما په کور څوکیدار ولاړ اوس هر سړی ځان داسې ګڼي چې خدایه دا دی یې ویړم دا دی یې ویړم دا دی یې ویړم دا دی هېڅ شی په امن کې نه دی زمونږ دا بالا ماڼی د غله ګودام ته مخامخ اګو والا دی 9 ځله یې دوکان ووالی 9 ځله دا بې پدره او بې مدره قوم چې دی دې نه به څه ګیلې کې څه ګیله به دې په ایمان درته وایم بعضې وخت کې په دې بینډ کې ملا رواني په جنج کې شیخ سنت صاحب پکې رواني شیخ سنت چې پکې رواني یا ملا پکې رواني نو ما ته هم داسې وګوري چې وګوره که نه خدای ته دې وایه چې زمونږ څه کولی شي دا د ډمتوب کې روان دي کوي که نه دي موسی علیه السلام په زمانه کې به یو سړي ښځه د لاس نه ونیوه او موسی علیه السلام ته به یې راوسته ویل به او موسی که د دې ښځې نه مې نه منې کې خو تا منم او که دې نه مې منې کې نو نه تا منم او نه ستا خدای منم دا هغه قوم دی که نه یا دا هغه خلک دي که نه لنډه ده نن مازدیګر د جمعې ورځ د لاړ شئ کابلای کې بایسکوپونو ته نن مازدیګر ورشئ د خان زوی پکې نشته د ارباب زوی پکې نشته د نواب زوی پکې نشته د افسر زوی پکې نشته خو هم پکې دا د سوټمارې زامن به ګورئ او بایسکوپونه کې ډک وي که نه د شپې وګوره په دا میوزک سنټرو کې دا ټول بازارونه چې نن د ډمتوب مرکز شو هر یو بازار د کنجرتوب او د ډمتوب مرکز شو دې کې د شپې وګوره چې بلو پرنټونه پکې چلیږي ته وګوره د خان زوی پکې نه د نواب نه د ارباب نه ټول دا د سوټمارې زامن پکې جاري ولي وړه ګران شو غوړي ګران شو ډېر شکر دی خدای دې د لوږې مردار کړه د لوږې مردار شي زه څه وکړم هر شی وګوره اسمان سره خبرې کوي هر شی پاکستان هغه چیني را لېږلې ده چې کوم ګني د هندوانو په غولو ساربه شوي دي او هغه چیني ته جوړه ده په شرمونه او شرمېږي د خپل وطن چیني نن بل له ورکوئ او د هندو په غولو چې کوم ګني ساربه شوي هغه چیني تاله راغلی هغه چیني په 1050 درکوي دا ستا ملک په ژمي کې انګریزان درته بنینونه راولیږي جرابې بنینونه ټوپۍ داستانې وغیره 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 دا هغه مال دی چې انګریزانې ګلجو ته وروغورځوي د خدای په نامه او هغه نورو ملکونو ته لیږي چې دې کې ثواب د عیسی مسیح په نوم باندې هغه مال په کاټنو کې راشي هغه مال بیا دلته په تا باندې په 500 روپۍ بنین خرڅي بیا حیات آباد شریف چې کوم الله پاک جوړ کړی دی خدای دې آباد لري ځکه چې زموږ ښځې پکې مازدیګر ټایم کې ډېرې خوشحالېږي ټیک شو حیات آباد شریف کې هغه بنینونه دلته پریس کړی شي او استري مستري او پلانډینګ پکې وشي هغه بنین بیا د سن مایکل په نرخ باندې بیا پتا ورشئ په کوواټۍ دروازه کې وګورئ هغه بوټان چې انګریزانو د خدای په نامه رالیږلي هغه بوټان په 2000 روپۍ بوټ پکې دی په 1500 پکې دی په 1200 پکې دی په 800 پکې دی په 400 پکې دی هغه بوټان پتا پدې بیا کافر ملک خیرات درکي او د دې ذلیلو د لاسه هغه خیرات بیا پتا چې سکیږي ډېر سکیږي ډېر الله چا سره ظلم نه کوي الله چا سره زیاتې نه کوي ستا د خپلو اعمالو
سزا ده چې تاسو ملاوي دا زما د کور خبرې نه دي چې ما تاسو ته وکړې زما د کور خبرې نه دي دا د پیغمبر خبره ده کما تکونون یؤمر علیک کما تکون زما عرض داو چې د آدم علیه السلام او د بیبي حوا نکاح وشو نو دوی ته یو حکم شوی چې اسکن انت وزوجک الجنه تو ستا بیبي دی په جنت کې اوسېږي فکلا منها رغدا حيث شئتما خویس کوي لیکن ولا تقربا هذه الشجره دې بوټي ته باندې نږدې کې او که نږدې شوي نو بیا به هم ګیله نه شیطان لکه خیال وکړو چې په دې آدم علیه السلام خو زه غرق شوی یم ځکه چې ده ته مې سجده ونه کړه نو عمر له خدای تباه کړم نو راشه ده سره هم څه چالو کړه نن شیطان وګوره چې آدم علیه السلام او بیبي حوا سره څه لوبې کړې وي نن هغه شیطان د هر سړي په اوږو ګرځي د هر سړي په اوږو سور دی خپل زړه خپله رای خپله خبره خپله مشوره دی باندې څوک نه دي بداړه او نفس چې ورته څه وایي د هغه کوي او دا شیطان دی آدم علیه السلام ته او بیبي حوا ته شیطان راغی اوس قرآن دا قصه کوي جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې شیطان ورته څه وایي چې تاسو څه خبر یې چې دې بوټي نه الله تاسو ولې منې کړي دې دانې نه نه مې دې نه ځکه منې کړي چې تاسو به د دې جنت نه وباسي او کدا دانه مو خورا نو ټول عمر به په جنت کې پاتې شي هغه ورته وی چې نه بس خدای منې کړي مونږ یې نو الله وی وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين فدلاهما بغرور وقاسمهما دې شیطان دې دواړو ته قسم وکړ إني لكما چې زه تاسو دواړو دپاره لمن الناصحين زه تاسو ته سمه لار ښیم دروغ نه قسم درته خورم چې دا دانه وخورئ تاسو به پاتې شئ جنت کې او کینی تاسو وباسي بیبي حوا اورې آدم علیه السلام ته چې داسې چل دی چې قسم خو څوک په دروغه نه خوري اوس آدم علیه السلام دې ته څه پته وایي چې قسمونه به هم څوک په دروغه خوري اوس خو راشه خبرې د پاسه قسم دی قسم دی دا زمونږ تکیه کلام دی که نه دا پښتانه چې دي پښتانه